روزګار د څه دی څه کې نو هیڅ روزګار نشته بس په پانډې باندې هم معذوره یم او په یو سترګه هم ړوند یم او دغه یوه میخه ده ښه یوې میخې ته ناست یوې میخې ته ناست قرضدار یو ډېر بېحده قرضدار یو د چا قرضدار یې د جمیل قرضدار یم نو څه چې څه وس نه رسي نو څه وس نه رسي که نه بس خدای ته دې ښکاره ده بس تاسو ته ښکاره ده نه دا خبره خو صحیح ده خبره خو ما وایي چې زه دا خبره سپینه کړم چې مینوال پته ولګي او سودا خو موږ ورکوو په دې نیت چې لکه د واپسي پیسو هم نسي پته منو نن ماښام راغلم یم یې ته امید خوله ورشه که چې ته داسې څه ورسره یې او تاله درکړي د دې ستا وپې وشي بسم الله الرحمن الرحیم د مشال ټي وي قدرمنو کتونکو سلامونه نیکې هیلې او احترامات مې ومنئ هیله ده چې په صحت به کامل یې زه حمیدالرحمن همدرد یو ځل بیا د یوې غمځپلې کورنۍ سره یو ځل بیا تاسو ته مخاطب یم مینوالو زما په یقین تقریبا ډېرو ملګرو ته پته چې زما چینل صرف ادبي چینل و تر اوسه پورې خو یو میاشت وړاندې ما یو ماشوم له ویډیو کړې وه چې هغه ماشوم دروغ ویلي و خیر هر څه چې دي خو ما ته چې کوم ملګرو ټلیفونونه کړي وو هغه له حد نه سیوا و زه د هغه ټولو ملګرو یو ځل بیا شکریه ادا کوم خو په دې هیله چې انشاءالله د داسې مجبوره خلکو مدد به په شریکه کوو زه په دې خبره مجبوره شوم چې که د پښتو ادب سره سره یوې داسې کورنۍ ته څه خیر ښېګړه ورسوو لا به ښه شي ولې چې موږ کوشش کوو چې زموږ چینل د سوات نماینده چینل جوړ شي او ستاسو سره د هغو خلکو ملاقات وکړو څوک چې واقعي د امداد مستحق دي نن زه یو ځل بیا یوې داسې غمځپلې کورنۍ له راغلی یم او حقیقت دا دی چې کومو ملګرو چې ما ته ټلیفونونه کړي دي زه یې په دې خبره مجبوره کړی یم چې ولې نه چې مونږ چاته څه نه څه خیر ښېګړه ورسوو کاکاجي خواله راغلی یم او ستاسو سره ملاقات هم کوم دوی نه به تپوسونه هم کوو چې دوی ژوند څنګه تېرېږي کم ځای پاتې کېږي څه صورتحال دي څه نه دي کاکاجي السلام علیکم وعلیکم السلام د مینوالو سره خپل تعارف وکړه چې ته کم ځای کې پاتې کېږي سوات مټه بره دروشخیله ښه بره دروشخیله کې پاتې کېږي بره دروشخیله کله خو زموږ یو ځای بره دروشخیله کې زه هم پاتې کېږم او ما ته خو یو ډېره ښه پته ده چې ستاسو څه پوزیشن دی بچي څومره دي بچي پنځه هلکان څومره دي جنکۍ یو هلک ته څلور جنکۍ دي هلک کم یو دی دا دی دی به سویم کې دی ته سکول کې سویم کې څلورم کې ښه ښه او دا بچنګۍ دا هم سکول ته ځې شولې ښه ښه سویم کې اول کې او دا خو له ماشومان دي دا ماشومان دي ښه ښه روزګار د څه دی څه کې نو هیڅ روزګار نشته بس په پانډې باندې هم معذوره یم او په یو سترګه هم ړوند یم او دغه یوه میخه ده ښه یوې میخې ته ناست یوې میخې ته ناست مسله دی رحم وکړي چې په دې میخه کې د خدای پاک برکت وغورځوي امین کې امین او نور خرچه څنګه پوره کېږي په دې میخه کې خرچه پوره کېدی شي نه پوره کېږي که نه بس قرضدار یو ډېر بېحده قرضدار یو د چا قرضدار یې د جمیل قرضدار یم او نور څوک شته نور یو کس بل شته جمیل دکاندار او جمیل دکاندار هلته به لاړ شو بیا هلته کې کور د خپل لکه پردی کور پردی دی که نه کور هم پردی میاګان دي میاګانو کور دی ښه دا میاګانو کور دی ته بل ځای نه راغلی که نه څونه وخت یې دروشخیله کې وشو په دې دروشخیله کې 12 کاله 12 کاله ښه او جمیل دکان ته به بیا لاړ شو که نه نو هغه چې صدقې نه دلته کې مینوالو دغه خبرې تاسو اورېدې او دې نه یو خبره خو له ده پټم کړه چې څه وخت پس د مشر لورکۍ واده هم دی او واده دی نو هغې له به څه کوې جهیز کې به څه کوې نو بس نو غریبوالی ده نو موږ په خپله قرضداري غواړو ته په چل نه راځو که نه نن سبا خو جهیزونه هم دي که نه فرنیچر دي او کټکې کټوري دي فلانکي دي ډینکي دي نو څه چې څه وس نه رسي نو څه وس نه رسي که نه بس خدای ته دې ښکاره ده بس تاسو ته ښکاره ده نه دا خبره خو صحیح ده خبره خو ما وایي چې زه دا خبره سپینه کړم چې مینوال پته ولګي چې کم از کم دې کې موږ پکې خپل څه لالچ څه خپل غرض نشته البته خپل وخت خرابو خپلې پیسې لګو خپل ټایم خرابو او غواړو چې بس د داسې یو کورنۍ مرسته دې وشي جی مینوالو
دا هغه کاکا دی دا جمیل دکاندار دی موږ راغلي وو د دې کاکا کاتب ولټوو دا کاته د دې کاکا ده د دې کاکا ده ته لږ د دغه راوړه مله دا ټول مطلب دا دی چې چینی چاول ټول مطلب خوراکي اشیاء دي خوراکي اشیاء دي نور خو داسې دغه نشته ښه ښه دا 33,143 ښه ښه دا قرضه ده او اوس مطلب دا دی چې خبره اصل کې دې نه جوړه شو چې ماښام کې دی سودا له راغلی و نو بیا ورته ده ووایي چې ته مطلب دا زما نوم ورته ووایه چې ده خواله لاړ شه زه وزګار هم نه ما سره د مطلب انتظار هم ډېر زیات وکړو خو نه دونه شو چې هغه ماښامي ټایم ما ته خبره یاده شو نو هغه وخت مې ورله ورکړو او دغه قرضه ده دغه کاکا دی دغه سودا کم دغه چې ونه په هغه باندې دغه سودا مودا مې ورکړو دی سودا له راغلی کوم وخت نه دی ستا نه سودا کوي دی خو تقریبا د 9 کالو نه زموږ سره دی او سودا خو له موږ ورکوو په دې نیت چې لکه د واپسي پیسو هم نسي پته منو یو او دلته زموږ هم غریبوالی دی د خپل وس مطابق لکه دغه اوس ته کاتره دونه کاتې څوک کویم نو دی عاجز راشي وردېږي بیا زه د خدای نه ویارېږم لکه زموږ په خپله ډېر ضرورتونه دي لکه کور کې ماشومان دي ودونه یې 20 مشه دي بالکل صحیح خو بهرحال دلته کتی نه شو نن ماښام راغی چې یاره پرون هم راغلی اوس کل چوکرې وړه که څه دغلی وړو دلته دغه دی څاروي له جو ما ورته هغه ورکړو ما ته ویسه خو نور به ما نه کړو دغه شي موږ هم دغه یو غریبوالی یو کس پسې دونه کاته نشو کولی صحیح نن ماښام راغلم بیا مې ته امید خوله ورشه که چې ته داسې سوه سره یې او تاله درکړي د دې ستا په کار وشي نور ستاسو دا ستا د مخې دي بالکل صحیح خبره ده مینهوالو ټولې خبرې سپینې دي هېڅ قسم دغه پکې نشته موږ صرف خپل وخت خرابوو خپل مطلب ټایم خرابوو خپل هغه کوشش زموږ دا دی چې داسې یو انسان ته تاسو وګورئ چې دې په مخ د کرښې حل وایي چې په دې باندې د غربت څومره نښې دي نو مینهوالو دغه صورتحال دې ستاسو په وړاندې دي او کوم رقم چې ما سره دی نو په هغې وله ما سودا وکړه جی مینهوالو دا کاکاجي دی دا یې ماشومان دي دا یې برګي دي کور دی تاسو یې خبرې واورېدې زه په هغه هیله باندې کوم چې هغه ماشوم ویډیو ما کړې وه حالانکې زما چینل په خپله باندې ما څو پیرې وایي چې ادبي دی خو بیا هم مطلب دا چې داسې ماحول چې زه په خپله باندې ووینم نو زما هغه احساس بې قابو شي د برداشت نه بهر شي ولې چې موږ ته په خپله باندې پته ده چې موږ د خلک په څه طریقه باندې ګزاره کوو څومره مهنګایي ده څومره ګراني ده نو بیا داسې خلکو ته خو به ډېر مشکلات دي الله دې زموږ د ټولو په حال باندې رحم وکړي که څوک هم مرسته کول غواړي نو داسې نور خلک هم دي یو کورنۍ دا ده د نورو د سره بیا انشاءالله کوشش به کوم چې ستاسو سره ملاقات وکړم وخت په وخت باندې انشاءالله تعالی چې په شریکه باندې موږ د هغوی مرسته وکړو د خوازخیلې کوم ملګري چې کوم ماشوم دپاره کومې پیسې رالیږلې وي زه کوشش کوم هغه خوازخیلی ملګری دی خبر وي چې هغه پیسې به زه دوی ته حواله کوم هغو به مطلب دا چې خپله دغه به ویني چې هغه یو مستحق ته ورسېدی د هغو زړه دې مطمئن وي هم دې سره زموږ د خپرونه سرته رسي تر بلې خپرونې پورې خپل ورور حمید الرحمن همدلته اجازه ورکړي ښاد اباد او